alaikum. Nawar Singh Jodi Khay. Zayam Rehan Khan, Masaranasi Aljan. Rawani Mohmand Agency ta. Kam ki zamanga abai la khada. Alijan ko takriban chi pehla zan rawan de Alijan. Yara bilkul bas pehla zan to hai. Razi Mohmand Agency bo video lecture kar ma kar bo lago. Yeah. Mung mem lage video je Mohmand Agency sanga zay de. Khasta de khasta ne de nar ko mashallah de khasta mausam am de. Baran am shwe de. Mausam am de khasta de aw Alijan se bo chi Mohmand Agency manga na de de. پہلا زن روانی نرازی تاسوی مینی او یہ وڑو کی شاندی چکر وہو مون سر اسے دوستان اس من راور سی دو ڈیرے شب قدر بازار تھا دا شب قدر مین بازار دیتا ہوئی دیر کسان دی پی جنی کم دا مومند ایجنسی والا باجاور ایجنسی والا کسان دی اور دیر رشی پکی خاص کر دی گی دا چینچینی زیادی دیر مشہور بازار دی 40 نا 42 کلومیٹر یا 45 لگ بگ دا سی لرے دا چکم مین جنسی جی کا مزا نو چرتا مزے رازی منگ سرو سے تو چاہو سا پوری زمان چینل نہیں سبسکرائب کرے نو چینل سبسکرائب کرے او دا ویڈیو دا ویڈیو دا خلقو دا پارا دا کمو خلقو چھے مومند ایجنسی لکن دا کترے مومند ایجنسی خود دی پختونو خیر دے دی پختونو کم دا سے دیر پختانشتا دے گا نا چھے مومند ایجنسی نیلی دلی دا نچر تو ورغلی دی ولا نو دا ویڈیو من دا خلکو دا پارا جوڑو چې چا مومند ایجنسی نیلی دلی نو بس منګم لګی وین جو یکو وین بارانم وریږي خمه مزیدار او موسم هم ډیر مزیدار دا وریز دا او بس چې چا نیلی دلی مومند ایجنسی بس هغه مته خوان نخلی نو بس ملګرو موږ سره اوسئ مون په مزه مزه روان یو او تاسو ته بس ټیپ بای ټیپ علاقې خو تاسو بس ټیپ بای ټیپ زینه خو ماشاءالله دا بیا به مخکې د مومند ایجنسی یو گیټ راشي مین گیټ او د سکیورټی مولاړی وی آغا زینہ بڑھتا ہے مین مومند ایجنسی بڑھتا ہے نو بس ملگرو منگ سر اسے چرتا مزئی تخپل زان خیال ساتھئی دوستانو دا مخامخ چې کم مین گیټ دی دا د یکاون دته یکاون وای د مهماندو مین گیټ او خو چونکی دلته د سکیورټی په وجه مونږه ویډیو ونکړه او بیا چې کی سکیورټی ډیر سخت وي نو موبایل منه دی
خایسته نظاره ده په دې غرونو باندې تاسو دا ورځ کتی شئ ډېر زبردست موسم دی علی جان صاحب څنګه چلې د محمد ایجنسی تر اوسه پورې څه نلاره باندې تاسو تکلیف خو محسوس نکو یاره تکلیف خو محسوس نکو زما خدا خیر چې د محمد ایجنسی به داسې خرابې لارې ماشاءالله دا خو ډېره ترقي ورکړې ده او پته نشته چې عمران خان ولې ترقي ورکړله احساس کړل نو ماشاءالله اوس کافي بهتره ده او نن دا موسم هم ډېر مزیدار دی او په سفر موږ روان یو د خیره سره ډېر خوند کوي ډېره مزه کوي او محمد ایجنسی ډېره ښایسته علاقه ده ډېره شنه علاقه ده او ځای په ځای داسې